باندې دي ستا هو پہلا پنیشمنٹ چې شاور باخلې دویم پنیشمنٹ یو انډه بدل ته ماته دریم پنیشمنٹ شل با ټینګړې باړې دا څوک کی اوکے مننه مگر دا الله باز دوستانو بخلا ګلان دي دوه ګلان نور دي ابو وهاب ګلان دي دوستانو دوه ګلان نور دوه ګلان دوه ګلان دوه ګلان دي الله ډبل د سره مسکی کی دوه ګلان نور دي دوه ګل یو ګل بل دي یو ګل بل دي دې له وغان لېټ شو کنه قسم دې تاسو ډبل پلاس کې دې ګل ولې لکه سنایپ کوي سبا روکا پنیش پن خو پی اوکو کن افنانا مگرو ڈبل دے خا ڈبل افنانا ڈبل کی دیر بڑھ کر یہ دازار نہ کئی کرنا افنانا پا ایک آزار پنیش پن کے پا ایک آزار رکشا پا ایک آزار پا دری زربانی پنیش پن تے یو دوا دری ملګرو غونډه به ټیپ کوئ ښه ستا دا سر غټ دی که نه نور بدن دې هم غټ دی سر خو دې نه دی سم د دړې سر دی ستا دا سر غټ دی که نه نور لاندې نه ښیي غول ما خوره ته بیا په غول خورې راووتې نه سې تا پوس کو مانی او دونه خسته خسته بنی نو ناخلې قسم دې بس مونږ ته یو مرا و نو دا خزو بنی نو نتا چې او دا کوم ځای کې اخلې ولی هاسي ستاسو کور سره خواته هذا ما رون نخوي ناخري يا غامر سيب آغا كم مستكي كار كي زمون كور خواد ده تاكا تاني ناني بول بس تي ناني تاسو كور خواد ده كبري اخلم كنا راچه جيو سود در لزم در كم وي اي پي سود بدل لوارم کور ته یو څه ښځې له یو سوټ کې اوسه ما سره ډېرښته که نه ښځه مېوې اوس به را سره کمبل کې پراته وي ګرم ای که ستا ښځه ونو ستا به ښځه م لایب ته راوسته قسم دې ما لیب بیې کولم نه ځکه خو زه یم که نه خوشکمارې ځکه خو دا په زولي خبرې کې په دې خپل وخت مینه او محبت بس تش مینه او محبت به بس سټل به ډیر وخت مې لایب وکړو هر ماښام دې مخ نیولی ډیر وخت دې لایب وکړو دا اخیری گیم در سره یو بل کوم که سپورټ تی وی کنه نو مې شپې وګټې مې خو دې وګټې کنه مرګر ډرا شو الا پچ اوکې مرګر وون ډبل ټیپ کا به ښه لایو شیر ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ کوي سیریس شه مرګر وون ډبل ټیپ کا ټول ډبل ټیپ دې سیریس شه مرګر وون ډبل ټیپ ته وګوره کور کې سونه چغیری سم زادیم پارکینګ دی کور خورینه سم پارکینګ دی مرګر وګنده باټې وګو څنګه سی میوټ کو لاو کا میوټا پنیشمنت په سودې پنیشمنت قربان په دغه دی زما به خیر ګارې وګورې سره باندې پنیشمنت ته پدراته پنیشمنت یو کوي مرګر وګنده باټې وګو ښا
لایب شیر ډبل ټیپ څومره کسان ناست دي؟ ډبل ټیپ وي چې سپیډ چیلنج راشي ګلان به ولې خان دل افغانه کینه مړه. وعلیکم السلام. همدانه پته نشته یې فیچر ته مګر و ډبل راوخه. لایب شیر ډبل ټیپ سلور کسان سلور ایو وای کنه سلور کسان سلور ملګرو چار کسان مسلور سلور کسان سلور ګلان دی سلور کسان سلور ګلان دی ډبل در سره اوپن کی بیا ډبل مس وی دری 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 ګلان دو ګلان مننه ابو وهاب مننه دو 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 نور دی دو نور دی دوستانو دو ګلان دی نو میرا علی ډبل در نه مس کیږي دل افغانه ګل پلی ک دل افغانه ګلان دی مړه یو ګل یو ګل یو ګل یو ګل یو ګل یو بس زنده‌باد درې مګرو ډبر کې ورته وایي نن مننه نه قربان ډبر کې ورته پلی کوي ښه ډبر دی ډبر وعلیکم او بوکس ته ولا ګور ښه ډبر دی ښه سکور ته ګوره اول لیډ راکه ګفټر ته دی وایي درې زره سکور په کار دی افغانستان دغه شي دغه شي اوله بوکس ولا ون کې نور دی ون کې نور دی قربانو درې سره بلې افغانستان مننه قربانه خونه بس کور ورته کیږي زور لګوي اخوانه ورته ونه شو ها بس مننه قربان سلام بلو تپاسې کو تپاسې پاشا 3000 باندې 15 منټ 5000 بکواس ما کوه تا نه ما پیل ویلو چې ون انډین گیم دی ګورمنټ پاتې زمېش غټم ته غټره 5000 لیډ لر کوم ته غټره کوم دې پیل نه سکور راک کنه تا ته خدا زرم کو بوستر کیوتو نه حساب بلکې لکس کې بوستر بوستر کې و شو خو بوستر کار خو ونه کو نه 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 پاش پنیشمنت ته پاش نه 5000 نه یو ټنګ پنیشمنت کوا تا سره دا خبره ما پیل نه کلیر کړی وا څنګه نو تا ما د سیده ترو لوري چې پیر نه را سره کلیر کړ سپک وایي پنیشمنت وکا په 5000 دی 5000 نه نه په 3000 باندې پنیشمنت دی پنځو زرو زور دی نشته دا کنه دوستانو په 5000 نو پنیشمنت په 3000 دی او کا 5000 او کا گیفټر 5000 مو دی چې ولي او چې نه کوي به ختم نه بیا وته د دې سلطان دی کیرا خپل خورا غوند باندې ټیم کوي مې شامه دی وځټه الله سترګې مې خوږي زما از مرې په دغول کې زور شو اخر په بوډا شي اے دې ځکه دا غو مو خبر دې ښکارې مونږ ځان لري سمه چپې سازه کوي چپې ترو پنیشمنت تپاسا چپې ترو بچیا په 5000 ولی په 5000 زما اوس خبره شوې پنیشمنت کا شو شو څنګه زما اوس خبره شوې په 15000 مې د لیاد کو پلی کا نه نه مړ دا ما کو دا کو دا د تمانه له خو اوکې په خوای پنیشمنت وای دا پهل پنیشمنت شاور دیم پنیشمنت مختور دریم پنیشمنت سره ما باندې پورر ته وایي دا څه خبره پہلے پنیشمنٹ مقصود دویم پنیشمنٹ ہے اور ترے پنیشمنٹ سارا مقوانے بھوڑے خیلی عدد سید اللہ زمیم شتا پیر پنیشمنٹ شروع پیلے گے جو مجھے قرآن رسول کی درین بنیش بکواس مکو ستا پہلے پنیشمنٹ طول مخ تور کا ستا دویم پنیشمنٹ سارا مقوانے پوڑر واسی ستا درین پنیشمنٹ شاور واخلا چی ویخشی